د ملګرو ملتونو کارپوهان د سویس په جنیوا کې د خپلې غونډې له پایته رسېدو وروسته په یوه اعلامیه کې له سرپرست حکومته تر روانو دوو ورځو د نجونو د ښوونځیو د پرانیستو غوښتنه کړې ده. د دغې اعلامیې له مخې په افغانستان کې ښوونځیو ته د نجونو پر تګ بندیز هیڅ توجیه نه لري. په دغې اعلامیه کې دغه راز راغلي چې د نجونو پر زده کړو بندیز به داسې منفي پایلې ولري چې په څو نورو لسوزو کې به یې جبران کول ګران وي. در صورتی که امسال هم زنان افغانستان همانند سال گذشته محرومیت و محکومیت را تجربه بکنند، متاسفانه ما شاهد به شدت آسیب پذیر شدن قشر به نام زن در افغانستان از جمله با افزایش ازدواج های اجباری خواهیم بود. لدې سره مهال د قطر د بهرنیو چارو وزارت په اعلامیه کې د هغې غونډې د کوربتوب خبر ورکړی چې د پوهنې وزارت سرپرست د قطر د بهرنیو چارو وزارت مرسیال او د یونیسف پلاوی هم پکې ګډون کړی و. د دغه وزارت په اعلامیه کې ویل شوي چې په دغې غونډه کې په افغانستان کې د اقتصادي ننګونو، کمزورو بېغبیناو، محدودو بشري سرچینو، زده کړو ته د ټولو په تیربیا د نجونو د لاسرسي په تړاو خبرې وشوې. د جرمنی د بهرنیو چارو وزیر هم خبرداری ورکوي چې اوس مهال یې داسې یو اساس رامنځته کړی چې د اسلامي امارت پر هغو کسانو بندیز ولګوي چې د ښځو د حقونو په نقص کې ښکیل دي. موږ اوس په بروکسل کې یو بنسټ جوړ کړی دی څو په لومړي ځل وکړای شو د طالبانو پر هغو کسانو په انفرادي ډول بندیز ولګوو چې د ښځو د حقونو د پراخ نقص مسؤلیت لري. د افغانستان لپاره د امریکا متحده ایالاتو ځانګړي استازی توماس ویس او د افغان ښځو او بشري حقونو په چارو کې د امریکا ځانګړي استازی په یو لړ جلا ټویټونو کې په روان کال کې نجونو او ښځو ته د زده کړو د زمینې د برابرېدو غوښتنه کړې ده. دروازه های مکاتب و دانشگاه ها بر اساس قواعد شریعت اسلامی بروی طبقه ناس باز شود. خو اسلامی امارت وایي هڅه کوي چې ښوونځیو او پوهنتونونو ته د نجونو د بیرته تګ لپاره یوه لار پیدا کړي. د این مورد ارګانهای مربوط هستن، اگر امرای آنها تماس گرفته شوی که آنها تا به حال در این مورد چقدر کار کردن، توانستن چقدر پیش برن، بهتر خواهد بود. در عموم مورد تعلیم دخترا یک مورد بود که موقتا موقوف است، ولی راههای حل انشاءالله جستجو میشه که پیدا شو. پخوانی ولسمشر حامد کرزی او د مخکینی حکومت د ملي روغې جوړې د عالي شورا رئیس عبدالله په جلا ټویټونو کې ښځه او نجونو ته د کار او زده کړو د زمینې له برابرېدو پرته پرمختګ ناشونی ګڼي.